السلام علیکم. نن زموږ د لیکچر ټاپک دی هایست کامن فیکټر یعنی HCF. نو که ستاسو خیالي مخکې چې کوم لیکچر موږ اپلوډ کړی نو په هغې کې موږ پرایم فیکټرایزیشن ایکسپلین کړی او په سایډ باندې تاسو ته ما څه اپلیکیشنز لیکلي وو. هغې کې یو اپلیکیشن هایست کامن فیکټر و. نو د دغې پرایم فیکټرایزیشن په تھرو به موږ نن HCF معلومو چې HCF څه ته وایي. نو فرست اف آل زه ډیفینیشن لیکم، بیا دا ډیټیل سره موږ ایکسپلین کوو ځکه چې د دې ډېر زیات اپلیکیشنز دي او بیا د دې ټو ډیفرنٹ موږ سره دي میتھډز دي. نو فرست میتھډ پرایم فیکټرایزیشن دی اینڈ سیکنډ میتھډ موږ سره ډیویژن میتھډ دی. نو راځئ فرست اف آل ډیفینیشن لیکو. نو دا زموږ سره د هایست کامن فیکټر ډیفینیشن شو. نو په ډیفینیشن اول ځان پوه کوئ چې ډیفینیشن څه مطلب دی. Highest common factor of two or more numbers is the greatest factor that divides the given number exactly without any remainder. مطلب دا دی چې highest common factor موږ سره د دوا یا دونه سیوا نمبر کېدای شي، کم از کم 2 and more than 2. نو د دغې دوو یا دونه سیوا نمبرو چې کوم موږ سره greatest factor دی، د ټولو نه غټ فیکټر دی، نو دا به موږ سره ډیوایډ کوي. څه به ډیوایډ کوي؟ د ګیون نمبرز. ګیون نمبرز مطلب چې کوم تاله درکړي تاسو به دغه ډیوایډ کوي، خو څنګه به ډیوایډ کوي؟ کمپلیټ به ډیوایډ کوي، ایگزیکټلی به کمپلیټ ډیوایډ کوي، تاسو به تی ریمایندر نه راځي. اله به تاسو به بیا دغه فیکټر های ګریټست فیکټر ته بیا موږ وایو چې دا د دغه ګیون نمبر سره HCF دی. نو اوس د دې اوس ټو میتھډز دي. فرست میتھډ مونږه پرایم فیکټرایزیشن میتھډ دی اینڈ سیکنډ میتھډ چې کوم دی هغه مونږ سره دی ډیویژن میتھډ. نو د پرایم فیکټرایزیشن په تھرو به مونږه اولې میتھډ ایکسپلین کو، سیکنډ میتھډ بیا ډیویژن میتھډ دی هغه به مونږ هم ایکسپلین کو. نو فرست اف آل زه د هغې هغه سټرکچر لیکم، نو بیا په هغه مونږ انشاءالله تفصیل سره خبره کوو. نو فرست میتھډ موږ سره دی پرایم فیکټرایزیشن. نوم نه به تاسو ته معلومه شوي چې په دې باندې موږ الریډي یو لیکچر اپلوډ کړی دی. نو زه په دې باندې اوس اگزامپلز کوم، د هغې په تھرو به بیا زه تاسو ډېر په بهترین طریقې سره پوهه کړم. فرست اف آل زه اگزامپل لیکم، هغې نه پس بیا تفصیل سره په هغې باندې خبره کوو. Example موږ سره دی find HCF of the following numbers using prime factorization method. چې دا لاندې کوم نمبر موږ له راکړي 180 دی، 222 دی. دا به موږ ځان له په پرایم فیکټرایزیشن باندې وکړو او دا به ځان له په پرایم فیکټرایزیشن وکړو. د هغې نه فرست چې کوم د دې موږ سره پرایم فیکټرز راځي دا موږ په پروډکټ کې ولیکو او د هغې نه پس بیا موږ دې ته وګورو چې کوم پکې کامن دي هغه به ترې راوالې، د یو بل سره به یې ضرب کړي، د هغې نه چې کومه هینس راشي نو دغې ته به موږ وایو چې دا موږ سره ګریټست فیکټر دی او ګریټست فیکټر ته به موږ وایو چې دا موږ سره د ګیون نمبرو HCF دی. نو زه دا فرست اف آل کمپلیټ کوم، د هغې نه پس بیا موږ دا ایکسپلین کوو. نو زموږ سره یو 180 دی بل 222 دی. نو دا مونږه په پرایم فیکټرز باندې ځان له وکړو، پرایم فیکټرایزیشن باندې مونږ دا ځان له وکړو او دا مونږ په پرایم فیکټرایزیشن باندې ځان له وکړو. 2900 له چې ته 90 له چې په 2 کې ضرب ورکړې دی نه راځي 180، بیا 2 باندې 45 90 کېږي نو 45 دونې 90، بیا 5 دی نو دا به تاسو په خپله پوهېږئ چې 9 پنځه 45 او بیا 3 کم 3 3 9 3 کم 3. دا موږ ځان له وکړو. دغه شان 111 نو 2 کم 2 2 کم 2 2 کم 2، دغه شان 37 دونې 111 او 37 چې کوم دی دا اوس موږ سره پرایم دی نو دا په خپل ځان کېږي 37 کم 37. اوس د دې ما ځان نه دا چې کوم پرایم فیکټرز دا مې ځان نه ولیکل او د دې هغه مې ځان نه ولیکل. اوس ما تاسو ته الریډي سرکل کړي دي چې په دې کې موږ سره یو 2 کامن دی ځکه چې بره هم دی او لاندې هم دی. دغه شان دلته موږ سره 2 کامن دی، نو صرف موږ سره دې کې 2 انسي کامن دي او دواړه دي موږ سره 2. اوس به دا دواړه ته راوالې، دغه دواړه 2 او دا 2
ملټیپلای کا نو دین راځي موږ سره 4 او دا 4 موږ سره ګریټیسټ فیکټر دی ګریټیسټ فیکټر الریډي موږ ډیفینیشن کې ویلې ګریټیسټ فیکټر ځکه چې دا 4 موږ سره 180 هم ډیوایډ کړي او 222 هم ډیوایډ کړي نو ځکه موږ دې 4 ته وایو چې دا موږ سره هایست کامن فیکټر دی د ګیون نمبرز او ګیون نمبرز موږ سره دی 180 او بل 222 نو دا زموږ سره د دې انسر شو چې دا 4 موږ سره HCF دی د 180 او 222 دا زموږ سره فرست میتھډ اوس سیکنډ میتھډ موږ ایکسپلین کوو سیکنډ میتھډ موږ سره د ډیویژن میتھډ اوس په دې به زه اگزامپل کوم فرست اف آل اگزامپل زه کمپلیټ کوم دا غي نه پس بیا موږ هغه پاغي باندې موږ بیا خبره کوو نو سیکنډ میتھډ موږ سره د ډیویژن میتھډ فاغه باندې ما एग्जांपल لري کمپلیټ کو find the HCF of 278 and 136 by division method و د دې دوه نمبرو HCF معلوم کا خو ډیویژن میتھډ یوز کا نو فرست اف آل په دې کې غټه انسداد نو دا به چې کم دی ډیوایډ کې په دې باندې نو 36 ما بهر ولیکو 136 ما بهر ولیکو او 238 ما دنه ولیکو ځکه چې دا په دې باندې تقسیموم اوس 136 دفعه 2 کې ضرب ورکړم د راځي 264 64 د دې نه چې کوم دی ماینس کې د راځي 14 بیا به 136 دلته راکوس کړي پسې اوس به د 14 پاړی کې چې 136 نه سیوا نشي نو 14 لچې فناین کې ضرب ورکړي د راځي 126 126 نه چې 136 نه چې 126 لاړ شي نو د راځي 6 اوس به 14 دلته راکوس کړي پسې نو 6 پاړی به کې چې 14 نه سیوا نشي نو چې دونه 12 اوس د دې راځي 2 6 به بیا راکوس کړي 2 پسې نو 3 دونه چې نو مطلب دی چې دا موږ سره کمپلیټ ډیوایډ شو خو چا کمپلیټ تقسیم کو 2 تقسیم کو نو دې 2 ته موږ وایو چې دا موږ سره هایست ګریټیسټ فیکټر دی دا ګریټیسټ فیکټر موږ سره دا 278 او 136 کمپلیټ ډیوایډ کړي نو ځکه موږ دې 2 ته وایو چې دا موږ سره د ګیون نمبر HCF شو نو د دې انسر موږ سره شو دا 2 موږ سره HCF راغی د دې 136 and 278 ځکه چې دا موږ سره ګریټیسټ فیکټر دی او ګریټیسټ فیکټر موږ سره دا دواړه کمپلیټ ډیوایډ کړي نو دا زموږ سره نه لیکچر په دې کې 2 میتھډز وو پرایم فیکټرایزیشن او اند ډیویژن میتھډ نو دواړه ډیر زیات امپورټنت دي دا تاسو کمپلیټ وګورئ دا چې کوم دی طریقه اوس په دې باندې تاسو ډیفرنٹ ټایپ ایگزامپلز کولای شئ دا زموږ سره یو to the point چیزو چې تاسو ذهن ته اړیا لاړ شي بغیر دین علاوه اوس ډیفرنٹ ټایپ ایگزامپلز په خپل حل کولای شي نو دا زموږ نننې لیکچر ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به مونږ بیا نیکسٹ ټاپک ډسکس کوو نو د نیکسٹ لیکچر لپاره د الله فامان